ننمگ راغلی اور ارباب نیاز سٹیڈیم تار ارباب نیاز سٹیڈیم بنن مگ وزٹ کو اگے نہ مکے با اول مگ عظیم ملک بھائی سر ملا جی کچھ اگ مگ ہم سر وزٹ کرین اور عظیم صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام جنرل کانسیکل دا عظیم بھائی دے چھے کرکٹ فیزیو دے مختلف ٹیموں سارے دوی کار کرے دے آئے کہ دا پاکستان ٹیم رازی افغانستان ٹیم پکے رازی او دا گرنگے پشاور زلمی سارے ہم دوی کار کرے دے دا دینا بعد مونگ اخبال جرنی سٹارٹ کر دا سٹیڈیم طرف دا عظیم بھائی مونگ سارو دل دا عام کسان دا پارا انٹری منع دا خود عظیم بھائی پوجہ مونگ تا چانس ملو شو چھے مونگ تا سٹیڈیم وزر دا دا مخ انٹری کلو و خوزمان دا زکر چھے دل دا کنسٹرکشن کار شورو دے داستا سوڑان دے ارباب نیاز کرکٹ سٹیڈیم او دیتا شایبا کرکٹ سٹیڈیم ہم بول السلام علیکم گرام دوستانو دے وقتی ہم موجودی پا ارباب نیاز سٹیڈیم کے سے دے پا پیحور و اشنا رہی کے اور ننگا تپوس کو دا عظیم بھائی ننور باقی عظیم بھائی تا سو سٹیڈیم مارے کس سوچ دارے سو رائے لارے سر بولی پہلا خو اینی سپورٹس ایکٹیویٹی یو خار یو کوم لپالا دیور امپورٹنٹ دی کم زندہ نیشنز دی آپ لئی خام خاص اسپورٹس ایکٹیویٹیز کے اقبال یہ مقام جوڑے نو آگے جوڑوں کا پڑا پروفیشنل فیسلٹیز بکاری اور کرکٹنگ فیسلٹیز کے جس اسٹیڈیم کے اس کو گیم ہونا کی نو آگے میچورٹی لیول نہیں پورا کھولے دل اسٹیڈیم کو خیر ڈر غیر تاریخ تھے ماشاء اللہ ڈر وقت شو اور مختلف مراحل کے درد امپرومنٹ شو بھی اس سے کم کرنٹ سنیرو روانہ دا ویل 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 کے دل چھے دا با پی اصل نیشنل واقع کی گی اور بیڈ نیوز دا دو چھے اگین فنڈس کمے پہ وجہ مشکلات پہ وجہ اور سر ملکی حالات پہ وجہ دا پینڈنگ کے شو دا سٹیڈیم پا 1984 کے جوڑ شویو خود پختانو پا بارا کے چکم بیڈ ایمیج دنیا تا خود داری شویو 100% دروگ خود آئی اثر پا دی سٹیڈیم بانی دا سیو شو چھے تل دا صرف و صرف 15 او ڈی آئی میچز شوی دی اور صرف شپک ٹیسٹ میچز شوی دی آئین آباد دل سے یو انٹرنیشنل میچ ہم نہ دیشن نور دا سٹیڈیم اور دا گراؤنڈ بارے کی عظیم بھائی تھا سرخ پل رائے شیئر کی دا اس دا دگے دا صدا پار سر دا وقتوں نے دا خبر ہو گلا برام لیول کی گن دا او سرے لیول دے کی دی تم سے بڑا بہ تا لاند لگی درے دے کم سے کہ بڑا جن دا 12 پر خور گرو دا لیول کی دا بو پر خود کی گی ہو دا دو دل پروسیسز کے دا بٹول کمپلیٹ کی ٹول گیئر سے پیرا ودی تا دی کی دا او دا سر دا پیشو نشی گن دا سٹول دے دا نہ جوڑ لگا خور استعمال دی دری کو پاکستان او انڈیا ترمنځ شوی چې هغه په 2 نومبر 1984 باندې شوی او په دې سټیډیم کې لاست میچ عموم د پاکستان او انډیا ترمنځ شوی دا په 6 فبراير 2006 کې شوی دا یې نه بعد دلته بیا یو هم میچ نه شوی انټرنیشنلی 2017 کې د کی پی کی ګورنمنت دا او خپل چې انټرنیشنل کرکټ واپس دی خار تراشي دا یې نه پر اوی دا قدم اوچت کړ چې دا کرکټ به هم دوباره اپګریډ کړو لیکن نیو الیکٹرانک سکور بورڈز ولا وو نیو لیڈز پکې ولا وو نه هاي لپاره کې پی کې ګورنمنت 1.4 بلین روپے منظور کړې او لاس ډیټ یې ورکړ چې په دسمبر 2022 کې چې دا کمپلیټ شي او دا کمپلیټ نشو نو بیا نیو ډیټ ورکړ جون 2023 اور دې بجټ هم زیات کړ 2 بلین روپیز ته او بس قسمت یې په وجه دا اوسه پورې لا کمپلیټ نه لري کتري چې لا کار پکې ډېر دې صبح خبرې پکې روانې وي چې لا ټایم پکې ستا او میچ کیږي او بس بیا سپس به ټیک شي نو دا ټولې غلطې وي نو لا آسٹریلم اور انگلیشن کے نیتے سپریل سم پر ورکنگ کنڈیشن کے نیتے نو ٹائم بڑے لگی لیولنگ ہم پاتے دے مرگو رو مدل تر بنوے سٹیڈیم تر آگلی ہو دل تل اپیس کم کار پاتے دے گرون کم کار پاتے دے گراس گروینگ کم پاتے دے گراس کٹنگ کم لا پاتے دے اور مشکل دا کدل تا پی ایسل دا دل اوشی زکا چلی لا فروری کی ہم دا دے مکمل کی دو لا چانس نلاری اور انشاءاللہ مگر من راجات ہوئی چی پشاور دا سیٹی آف فلاور پشاور is not the land of tourists. Peshawar is the land of hospitality. Peshawar is the land of flowers. Because of the Gujarat Khan. The stadium of Peshawar is the part of the important thing. The stadium of Peshawar is the stadium of Peshawar. And we have the international mission. And the world is the most important thing. The Aman is the Aman Khan. The Gujarat Khan is the Peshawar. And we have the international mission. Peshawar is the part of ډېر یو ښه امیج غورځوي په دنیا باندې چې پېښور دهشتګرد نه دی پټان دهشتګرد نه دی پټان یو امن والا قوم دی یو دا عزت والا قوم دی او مهمان نواز قوم دی د دې سټیډیم د پچ په باره کې به عظیم بې تاسو سره خبرې وکړي جیسے بھی کرکٹ گراؤنڈ کا اور کرکٹنگ گیم کا امپورٹنٹ پارٹ پچ ہوتا ہے ارباب نیاز کرکٹ اسٹیڈیم میں جو مٹی یوز کی جا رہی ہے یہ ندی پور سیالکوٹ سے آگے جو جگہ ہے ندی پور وہاں کی مٹی یوز کی ہے جو کہ دنیا میں بیسٹ مانی جاتی ہے اس کی اسپیشلٹی ہمیشہ سے رہی ہے کہ کلر میں تھوڑی سی ڈارک بلیکش رکھی ہے اور جب اس پر ہیوی رولس کیے جائیں تو یہ فاسٹ بالرس کے لیے
बहुत इफेक्टिव रहती है, और जब इसको जरा लाइट रोल्स में रखा जाए तो ये इस पर ब्रेक बहुत अच्छी होती है। ये मिट्टी दुनिया में एक्सपोर्ट भी की जा रही है और ऑल वर्ल्ड वाइड इस मिट्टी को माना गया है स्पोर्ट्स एक्टिविटीज के लिए। हमें बहुत जल्द इस पर इंटरनेशनल मैचेस होते नजर आएंगे और हमें उम्मीद है कि हम पेशावर को हंसता खेलता और चहकता हुआ देखें। منذ برا فيجو وتوستا وزينا خوتش لاندي ستوديو سينغا فكاري اما برا رو سيدو دي زي تاستا بيو خوتش بيو سينغا تيك سلم بير كار باتي دي او بيا بي ان شاء الله ده انترنشنال ميشنو ده بارا تيال او اب ده اريو قسم سهوليات موجود دي چكم با انترنشنال ستوديوز كي موجود دي امید دي شدا پروجیکٹ بڈر زر کمپلیٹ شي او ده انٹرنیشنل میچز ده بارا ودا اوپن شي جی ہم آج سے ایک نئی سیریز کا آغاز کر رہے ہیں جس میں دونوں بھائی آپ دیکھا کریں گے میرے ساتھ میں ان کے ساتھ ہوا کروں گا तो हमारी कोशिश ये रहेगी कि आपको हम अपनी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज से वाबस्ता रखें। हम आपको जिम्स दिखाएंगे, हम आपको ग्राउंड्स दिखाएंगे, हम आपको यहाँ की अकेडमी दिखाएंगे, यहाँ के टॉप जिम्स, अपने प्लेयर्स से मिलना मिलाना, उनके असरात, उनकी ट्रेनिंग, तो ये हम स्पोर्ट्स एक्टिविटीज लेके ये एक चैप्टर हमारे वेल करेगा। इसके अलावा हम पेशावर के बारे में आपको मालूम दिया करेंगे, यहाँ के खाने, यहाँ का कल्चर, यहाँ के लोग, यहाँ की गलियाँ, यहाँ के बाजार, यहाँ की हॉस्पिटैलिटी। सीधा मर गो तो सोचे मुंह सारा वीडियो बाकी हो का तला दा जमुन ने वीडियो एंड देंगो मुंह वस्ता सो पा नो रे फुंगे से खोजी ने वीडियो जोड़ो यो गाने हम लाइक के और मख की नूर वीडियो गाने पर हम चैनल तब यस तो फुल बोरिया बे सारो ता ले और रवाच उम्मीद जे से सुबह वीडियो को अच्छी हुई वीडियो पे राम देन नुकसान पाड़ा मा शहर जे की पुख्तानी ये दियो पे सपोर्ट करे और दुनिया पे जेन की पुख्तानो बारे के पॉजिटिव इमेज रावर ये पुख्तानी यो अमन पसंद और मेहमान नवा قوم دي والسلام